بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا آیت نمبر 104. مکہ کی آیت پر رب خدا سے رہے چی یہود لکہ ترنگائی چی مسلمانان کی دستے در پراول کششنا کول دارنگی مسلمانان کی غلط کلمات غلط الفاظ پرولو کوشش ہم کریں مکی با تفکیل راشی دا غلط کلماتو چی مسلمانان کی دا کلو خبرو دا پرولو کوشش کولو او سورا کامیاب شوی دے آیت کریمہ کی ظاہراً خطاب مسلمانان ہوتا دے وہ مقصد زجر دے یہودیان ہوتا تفصیلی ذات دے چکلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تا تو کفار و مشرکان و ظلمون و ستمون دے وجہ نہ ہجرت ہو کر نو مدینہ کے گیر چاپے یہودیان و سیدن نو یہود کا دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مجلس تراتلن نو مجلس کی بناس نو یلتن با آواز کو راعنا در نگر آواز راعنا دراعنا ظاہر مانا داوا چی زمان لگ لے آس آقا یعنی زمان خبری تا لگ موقع را جا یا دا مانا چی نو لگ کوئی کا راعنا چی زمان لے آس آقا دا راعنا ظاہری مانا امداوا صحابہ اکرام ان پڑا خلق اکثر دیغاتی خلق ہو اور کفار زمانے نا یہود پدے مشہور کو چدا دیر تعلیم یافتہ حالت ہے نو صحابہ کرام چکلا تو یہود تو خلے نا دا سکے واورے دو نو دوی وے چیا دا کو تعلیم یافتہ خلق تھی شدوی رائے نا ہوئی دا با خام خاص چکا دا عدد تکے دو یہ ربی تعلیم یافتہ خیال دیکھڑے نن سبا چکلا تعلیم یافتہ سڑے کینی نو آگا دا سنو ہوئی چیرا دو آبے رسل ہوما داستن کے سوار رہ دے رہے نو چکلا آسی رکھ کتر پسلے ہوئی یا چلتا بس دو تی تعلیم نکڑی کیا کو سنجل ہونے رہے سمتے نو دیا زمان پشان تا آگا سڑے چکلا پیوائی ہوئی نو آگا دوڑے کیوں ہوئی چیرا دا تعلیم یافتہ سڑے جاتا کہ استعمال کنو دیم بیا رسکو پسینجر پسینجر ہوئی یا یہ سڑے ہوئی چی دا اوریجنل شہر نظر کو نے سادہ سڑے ہوئی اگر گڑے کی ہوئی چی رضا خود تعلیم یافتہ کرے ندیر سادہ جا ہوئی چی یہ چی دا اوریجنل دے نا تو اوریجنل اوریجنل کی فرق اندر سے نہ معلوم ہی کہ خود دیکھی ہی گئی بارہا صحابہ کرام و فخن یا سمان دے دا سکے ہوئے آہو ہوئی چی دا خود تعلیم یافتہ خلق دی چی دوئی ہوئی ندا بدا کمال تکیم اغل شروع اکلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تبیوی رائنا یہودو زڑکی تینا باطلہ مانا آدھتا باطلہ مانا ہے رسول اللہ علیہ وسلم اکلا مابین کی بچکلا مجلس ملار خاندل بے چی ارہ بنو بکو دوئی پیغمبر پکٹی کنزلی کرو صحابہ کو کستاری کنزلی رکھتا کئی انہیں آگا جی کی نبید کنزل یہ بغلق کنزل مراد ہو
هغه به ته مراده راځه ان نو باڅ کې وي چې ټولنه اول تاسو د معاذ رضی الله تعالی عنہ د دې محاورات باندې کوئی ځواب پرې نه دی کومه حاله هغه په پخوانیو کې دا چې یو زمان رسول الله صلی الله علیه وسلم په غلط نیت دا څه کوي کې ناغه ورته وي چې کچرې نن ما باندې چا هم دا څه کې ما چا نو ورته ست به وهم یهود ورته وي چې مرام تب څه دوم چې کنه وایې دا پستاسو ملګری وایي مؤمنان هم وایي را را دې الله جل جلاله وایي ما الله جل جلاله اگر چې صحابه کرامو درای نه صحیح معنا مراد ورته سوره بدر کې ځانني په دې امت کې چې هغه دا ګمان کوي چې صحابه کرامو غلط بیان وکړ نه بلکې دا هر چا باندې یقین وي چې صحابه کرامو ګمان صحیح او دا وي صحیح معنا مراد ورته ګندا کې ده نو ګرندنیا ته نو والله فرمائے جنا تقول رائنا نہ بابا پدے کے تو مدد اگو یہ پدے ان باندے دے کرو دے کن کو کہ یہ پدے ان باندے سوچ کو کہ وانا کی دس روز پر دا کیا فائدے با حاصل کے اللہ نے ہوگا دے یہ گرنا سے ہی سورتوں نے پاک یہ پکر یہ تمام مرکی اللہ پہ کر کرے رہے اللہ تفریح پہ کرے رہے جہاں کوئی گرنا آنا مرادہ رستا بیاوہ پہ کرے مہتر نیو رود روئے مڑا مسلمان دیر موتا سے خلق دی کلا چکر رکے مہتوائی مہمانا روائے اور دیر کی روائی مدیارا روائے وہاں سے لوگ کی اعتراض کی اللہ جواب ہو چنا دا تا سوت دو دی نہ ہتا منا کر چھے بلکہ تو کو دو دو کے نہ منا کر چھے دیکھ کو کر دے کی باطل مان کر ائے نہ کو تو دیکھ اقوان ایوانا کراہن راہن درونت نہ مکلے عربی جبی کیرانو نا بیو خوکیات ہوئی سوریا میں جب کیوں نا مانا دا علیف و طرق نیزان برا رکھو دیا ہوئی را رینا اے زمان گا کرا کلا علیہ را رکھو دیا مرادی تینا سرکی دا مانا دا سرگر بیو تروی را رینا انہی خلق بدا مرادا تری چیزا پوری ورد چیزی من نکتے ہوئی لیکن انہی آیا تو بتا زڑکے بے مانا بستا کہ اے زمانگا کناملا دوائے مانا ہر نبی گڑے ہو کی زید طرح ہوئی زمانگا بلاب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکے والا ہوتا پکرانی کی باندے گڑے ہو بے زید طرح ہوئے نورانی وے دیکھی چرواہے تھا رائے منا ہے سوچیا نوہی مانتا داوا جرائینا ماں سات کرتے کسی دن بوت داوے کرے تو بس دے سانان تربیت کو کمارا تو خود گھنے کے رسول کرنے کے مرا پیدا کیا رائینا اے زمان گا سوچیا درے منا داکہ مردے درے آیا تمہارا دوی بتا مانا مرادا اے پیدا پر آپ کو زمانگا نگاہ آن چی تو زمانگا حکمت کو روانا چی مجھے پر نے کہا بات کی دے چی کہ اللہ نگاہ آن چی دوسری دا کی دا نوہ کہ محمد رسول اللہ نگاہ آن دے تو کسی کو بھی بنانا خودی مسلمانوں کے دا عقیدہ پر آنا کہ مسلمانوں کے دا آجی کی پیو کرنا دا ویسی ہوتی مکہ چیلوں کرے کام چی دا توحید نسیم ہوتی
سلوات معنا یا ذات ذات مفاعلن سبحانه جانبین المحوائد مطلب یہ دعوی نبات کی وجی چی مگر صالحہ سنو اے پیدا مرات تو ہم جن قدم لے آس گا دیکھے چلو پڑا دیکھے نبتا تھا چی زانی پیدا مرات تو ہم جن قدم لے آس گا تاکہ سنو پیدا مرات حالانکہ پیدا مرات تو ہم جن قدم لے آس گا تب احتیاط تھا کس طرح کیا ہو جیتا ہے صحیح احتیاط تھا تا نبیدہ پیدا مرد تو مدیر اندار کی دو استاد خلق کیا کرتا ہے استاد کا سوچ ہے نہیں کہ تو دماغ کیا کرتا ہے کم کرے کہ استاد کا اذان برابر کرنی وہ خلق پر کا حرامی وائی مجھے پیغمبر کا اذان برابر کرتی کیا دل دوا کرنا ہے مدازوی کا معنی کرا مدازوی کا پیغمبر کا خبر مصر کو تاریخ کے کچا پر آنکلی مصر خلق و دنمر و دستور میں و دستور و عبادت کرنے وہ سم دا تعویزگر چیزی دا وہ سم نمر و دستور میں و دستور میں عبادت کے ساپلانی اصلو رہے ہیں اصلانی اسمان کے رہے ساپلانی اصلو رہے ہیں اصلانی اسمان کے رہے نو آخوی میں دستور اور دستور میں عبادت کے انو کٹول انو لول معبودی چیو آغای نمر نمر تبے معبود اکبر ہوئے معبود اکبر فارا آخوی ورطل فارا بیا د فارا انا فرعون جوړ اخوی به ذکر سره بادشاہ مقرره دو هم دو هغه بادشاہ به مقرره وو چې دا عقیده به ودا د قرآن کې چې د باندې د نمر د فارا زل له سوره فرعون نه یو نه پاتې نو دې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا را دې ته بار کړی چې اے ما دو دې اکبر اے د ټول نه لوی ما دو دا اپنا پیدا کیا نہیں مقصد یہ کہ وہ چھ مسلمانان دا تک استعمال کی چھ اے زمن جو ہے ماں بودا میں کچھ کیا کچھ دنرا کی جی نہیں رہا خد کوئی کیا رہا جی دا یہود و نسوارا جنو دا دا انجی وز بنا مبان دے سلامنا را لے جی یہ رہا جی من کفور جنا پخوے یہ رہا جی من ترہ خوشے گڑے کئی مقدی کسی نقصان دے دا کوڅه کا چې هر یو دکی کې دا پیدا مطلب دی چې تدې کافر شي تدې مشرک شي نو چې تا لا پیسې را لګي تا لا روډونه پخوي تا تا نور څه نه تر تر کوي ظالم ما څنګه به مطلب پکې نه وي قران وی دي چې دا وي نیت ته یې ګرې نه شي مسلمانانو ته یا دا قران منه یا مقبل مشاهده منه منګه قران منه مقبل مشاهده نه نو باندې پتی زمتیت پاندے بکلی وے چرائنا اللہ یا تنہا ملے گلیا ایوہ اللذین آمنوا لا تکونوا رائنا اس مسئلت تک اور پکار بھی دی آیت کے لفظ ذرائنا فنفس قریب سرمنا و حرام بے صفا قرآن کے اللہ وے لیتی چرائنا بنوائے جتا نفس قریب ہوئے خود دی آیت دلالت النصر پدے کے ہر ہر کلمہ داخل و حرام نام چدا دے کو مانی وی وای جائز مانی وی ولے حرام مانی دت کے سکے راہ نہ تکے صحیح قران وی دی وی جن وے وای عبارت النصر صحیح نصر خود دی ایت کریمہ دلالت النصر ہر ہر کلمہ حرام آگا ہر ہر لفظ استعمال والحرام بھی چکم لفظ ومانی بھی یوائی جائز مانوی بلے نجائز مانوی ماہ لفظ استعمال با دے پیت دلان دے حرام بھی کسے کوئی؟ حرام بھی اس کو ذکر کرو میں انشاء اگر تکی جنو کا فیوائی بھی دے پیت دلان دے حرام بھی دے زمان تاکو دفتے ہمیں پی مجہور مستمت کے تاک رب المرتان المعروف و فتاوى الشامية في الزم جنس فنا مرضوطا دريتا جسنا كي ذلك ومجرد إحام المعنى المحالكا في المنع التلفظ بهذا الكلام وإن استعمل معنى صحيحا آغل كي صرف وهم باطل ماني صرف وهم باطل ماني دورد زمن كولو ديو لفظ فانا
کلا کی یو لفظ کی صرف باطل معنی وہم قدر پروت بھی وہم قدر تکے دڑتا ہوا ہے جنا والے کا اگر کوئی چیز پہ دینے نہ کرو خو وہم پٹے دے ساشت پہ راضی کی داتے کے بیشی مہر حق کار چاہے باتی کو وہم کمی کے دا حرام دے مہاہی دو جنب آگا جائز کرم نہ کرو لکہ ماما کی مثال در کرو یو کرے قبرستان کلارو آغاز تا لاکھ پر تکڑے دعا گواری زمان یقین دے چھ دے دعا دا لانا گواری وہ ہمرا لیشی کی دیشی قبر میں واڑ وہم کی دیشی کی نہیں کی نو لے آزاد تو قبرستان کے لاش پر تک ول حرام کی دلالت کو نہ ہوا زکا کی و معنا مہما پر کے پتا نا انا ما شاہ میرا حق اللہ نے زمن صاف و بچت کے کتاب ہے اب صفائی دی دی و مجرد ہے ہا بال مان المحالکات بن فل منان تصلق ہے کہ قران وہی کے حرام دی زمندہ کو پہاؤ ہوئے بھی دی کہ صرف وہم بچی بھی حرام دے نوڑا اللہ بندہ یا قرآن منا یا فقہ حدیث منا مجھے بارا نہ مانے میں تو مسلمان ہوئے اللہ کا بندہ مسلمان کے ہوتے ہوئے لیکن نہیں چھوئے وہ سیو ضرور دے چاہے تا ضرور دے تاج ہوئی دواری وڑی پر پوری چیزی کو پہاؤ زمان ہونا ہے خلق کاتلے سوکی کی ضرور دے گر گئی چاہ کر اپور کی پرتیوی وزیفے پکی لکھنی آہے کی یو ضرور دے ضرور دے تاج یو پکے دے ضرور دے لکی جدلے مرم چاہ چی جدلے رہنا کو شکر رہا سلام کسان جدلے دی ضروری تاج کے الفاظ دی دے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ہوئی یا کافی البلائے والوبائے والقحط والعلق اے پیغمبرا اے حضر پیغمبرا چی مصیبتنا لڑے کرے کہ حسنا لڑے کرے دردنا لڑے کرے مددی اگر چی وہ مانا سویا ہوتا چی کلے چی مراگیر کی جو سوائی کی جی یا تاپیان والا وبائی والا علم والقاہ دا تاپولے پیغمبر علیہ السلام کروائے نسی ہوئے کی جی جی رب ہمارا مانا سویا ہوتا چی وہی منداری چی اے حضر پیغمبرا صادر اپنو کو وجبان دی مصیبو سنا لارن صاد تعلیم کو وجبان دی خلق مصیبو سنا نخلاق ور کہ سنا لارن ابراجیان راگلے رزق کرا خشو خلق واجی دے جوڑے شوی مسائب و مشکلات ختم کر جنگونا جگڑے پتنی پی ہوئی ہوں دا مانت مرادت منظر کوئی چی دویما مانے داہو جہتے مان لری چی تور کوئی چی آتا فیال ور وبائی بنائی ور وبائی والقحط والعالم اے لئی تو ان کے دبلا گانوں اور دوا با گانوں جو سہتنوں جو دردنوں نہ سوٹ دے نہ سوٹ دے اپنا لرے کرولو والا سوٹ دے دردنوں لرے کرولو والا سوٹ دے دردنوں لرے کرولو والا سوٹ دے نمانگر کوئی چیزا مانا کن مہینا را تا کلا جدا چیزی دردتا علماء ویلی بھی چیزا نہ جائے زکا چیزا قرآن کریم کی صورت جن کے اکیس نمبر آیت قل لا املك لنفسي ضرا ولا نفعا دیکھے نا قل لا املك لكم نفعا ولا ضرا اے پیغمبرا دے خلق تو آیا ضرورت نہ نرم تا تو پارا نہ تو خیر و نہ تو شر دا کفر اللہ وہی کہ اے پیغمبرا تے دے خلق تو دا دے آیا جلا املك لكم ضرر ولا نفع اے خلق زرطاتو لپارا نظر نقصان مالے کو اختیار لرما اور نظر نفع اختیار لرما مزان داستی حل بلائے والوبائے والقحط والعلم تو دے آیت کم خلاف دے لا تقول رائنا دلالت و نظر ہم خلاف دے نوے لحام دے مہم الفاظ استعمال کرتا فتاوائے رشیدیہ مفتی رشید احمد گلپوری حد اوبندی رحمت اللہ علیہ یو سر پنج سر رسنا تفا چلی کلی چی دا درود ویل حرام دی مشکلت الفتح علام عبد الحیلت نوی رحمت اللہ علیہ دو سوا در جمع تفا چلی کلی چی دا درود ویل حرام دی وی جران فازی مهمانی شرکی اشنا کلی آمدارنگی سوکن چنون دی عبد النبی عبد الرسول
دا هغه الفاظ دا هغه منري چې دا مهم دي شرک لا شامل دا مترجم شرکیاتی خو تاسو کی تعلیم کوي نو هم کی هم دې په وخت کې نه دي صرف من دي عبد الرسول یې دې رسول بندا صرف وې عبد النبی دې نبی بندا صرف وې نبی بخ صرف وې رسول بخ صرف وې ولی بخ صرف وې داتا صرف وې گنج بخ دا ټول موږ یې کوي لا تقول دعانا دلان دې داخل دي دا چې من دا تاوی کرو دا لاہور والا ولی کرے محمد علی حجویری رحمت اللہ علیہ اگر تا من دا تاوی دا تا منا دینے والا سوستے من کو تاوی کی گنج بخ خزانے بخشنے والا خزانور کول والا سوستے سچوئی کی عبد الرسول عبد النبی شرک ہے وہ تاوی کی نیسی کل پہ دا عبد نمواد دارے چ عبد النبی عبد الرسول مطلب دار ہے کہ عبد مراد ان کا غلام ہے عبد النبی یعنی نبی غلام خود معنا پر شک پکے نہ کرنا شک کو پکش نہ کرنا رائے نہ کہ وہ معنا سے ہوا کرے کہ رائے نہ تو نے نہ کرا ولکہ ہمارا نے صلوات و سلام کو صحابہ کو نہ کرا حالانکہ کہ صحابہ کو غلام ان شرط کا نبی مانے نہ ہو نو دا کو حرام ہے بن نہ کرو ہر حق لفظ کیا حق بمانے لری یو جائز لری او بلا نہ جائز لری نہ ہم حرام یاد رکھو لیکن لفظ تھا حضرت سبرا عام ہے حضرت لفظ مطلع پر استعمال ہے اور پھر کیا وقت ہوئے کہ نہ حضرت لفظ یہ نہیں کہ حضرت لفظ کو کسی کے لئے ولی کہ حرام کون پر کتابوں کی لکھے لئے لکھے لئے لکھے لئے کم حرام کی کسی کتابوں کی لئے لکھے لئے شیعگان میں پردیش نئے صاحب دلن کو رسول اللہ تعالی نے کہا ہوتا نا کتاب کی لکھنی تو فرق اللہ عنہ کی زیادہ کتاب وہی کہ کہے اوزر ورطرہ میں لاؤ سے نہ تو حسین در اجیت ابورا سے کہ دوزر اجیت سر میں لاؤ سے نہ حسن در اجیت ابورا سے کہ دریم در ورطرہ میں لاؤ سے نہ علی در اجیت ابورا سے نہ کہ دلن در ورطرہ میں لاؤ سے نہ محمد در اجیت ابورا سے کہ دیکھیں کہ پیزن در میں لاؤ سے نہ پیزن در اجیت ابورا سے مطلب تو ہے کہ کتاب کی کلی نہیں دار آواز کتابوں میں ایک خبری بھی کلی نہیں پڑھا ہاں بجیری زکر سے منگا ہر کتاب نمان من کا تو صرف اور صرف تشے منو قرآن آو نور کتاب نہ منو و دے شرط منو چھے قرآن کرائی کما خبر آبرا درائی نو زمانگا کو سر و پستر ہو قرآن کرائی چھے خبر آبرا درائی فضل کو ہو بندی دار زمانگا امام تو ہنی کوئی نہیں جو زمان خبرہ کلا قرآن و حدیث سرہ برادرہ نہیں لکھ دیوارے ہوا ہے منتر امام کو تو ہمیں فقط بلا دیوار پاکنے پر زبرے ہوئی بلکڑے سوکتے ہیں سیدھا بکنے پر زبرے حضرت لکھو قول حضور لکھو کہتا حضرت قول حضور لکھو حاضر نلیتا استعمال کی سکتے ہیں حضرت حضرت تنگے حضرت طبیعت سے ہے حضرت نزاج سے ہے سڑے مخالف سے کچھ باقی نہیں یہ ہوتے غائب سجدہ حضرت رحمان بابا فرمائی دی حضرت رحمان بابا حضرت نشتا حضرت رحمان بابا فرمائی دی حضرت ابو ہریرہ فرمائی دی حضرت علی فرمائی دی حضرت عمر فاروق فرمائی دی مدعا منتا تو غیر حاضر سے بھی پارا استعمال ہے ایک سے ہنسے میں اٹھنے رہے غیر حاضر رہے غائب رہے اگر پارا استعمال ہے نپاگی کی پمانی ایوہ مانا دا سیدھا ادب دے ہم ان کا بھی پنیت کا ادب استعمال ہے لکہ پہلے جو صحابہ کرام کو راہنا پسندیت استعمال ہے اللہ منع کر اندارے کی بھی کا خدا کو ادب بندی استعمال ہے وہ حضرت حضور دربار مصدر بھی اور جو بھی ہم ان کو معنی مصدری باندھے تو مالا کا پیدا کری دا استعمالی کی دا عقیدے دا حاضر و ناظر دبار حضرت فلانے مانا دارے کی آغا دادو سو حاضر رہے اور دادو کفار و دشیگان ماکی للا اول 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 دنیا کے مطور اول قول برجع الاموات عبداللہ بن سبا یہودی کر رہے عبداللہ بن سبا یہودی دشیگان دنیا آغای ہے آغا کون اول دا قول کرنے چاہدی مرسل ہرا رہے روح وقت راہ دنیا کا
په باله باندې کیږي تاسو چې د ماقام د کومه ماته د غرمه ولې نه وځه سوچ وکړه دا څه چې موږ تاسو مهنت کړم نو به نه په ناشنا کړې ته روانه وې من تاسو ماقام د کومه دا چې ولې وځه ضرورت یې ولې نه وځه ځکه چې موږ دا ویلې شوې دي زمون مترانو ته ویلې شوې دي چې چې روح د ماقام ته راځي باله باندې ناشوي څرګې څرګې چې زما خور نور زما خور نه ته ما په چیندې وکانا چا په دې چیندې ګلې کې واچوي وې په خوشاله خوشاله اسمان طرف روانه او چا په دې چې و نوازي ما هغه پریشان روانه ها دا کوم سره چې راغلې ده دارو دا بیا جنتی نه یا جهنمی جهنمی سره د الله په دې کې پروت دی عام حوالات نه سره کو طرف کې ګیره ده دمر الله ولکم چې ورکواله چې هغه مور او تاسې کاله کوي ان هغه الله وايي نه لري ورته نو دا چې دا حاضر نه دی دا که ما هم تاسو په څو ما ته دغه دی نه وایي ورې دغه کې پکې نه وي ودی دوره کې سماعت نه نه دا تدریجي چې ما هم دې دا دغه راځي دا دې خود واکې دا نن مسلمانانو په لکړه لا او په کېږي چې دا سره په جګړه محضرت و حضور دادا دیده حاضر و ناظر مانا پیدا کیا دیو جنادا لفظ پیر حرام نا تکون درائی نا دلان جدا کیا دالکو دستیمارا ایسی چاہتا مانی کیا صحابی تا جنو آخر سیدنا ابو حریرہ فرمائی دی دا سکوا سیدنا امیر معاویہ فرمائی دی سیدنا عمر فاروق فرمائی دی حضرت حضرت موائی دالکو مهم شرک دی حاضر و ناظر حاضر و ناظر سوک رہے حاضر و ناظر څوک دی صرف الله حالات ورکول والا څوک دی صرف الله عزت ورکول والا څوک دی صرف الله کتوی چې الله نو تاسو پر کار نه لاله پر کار نه چې عزت ورکول والا الله دی بیګړی بنانې والا الله دی حالات ورکول والا الله دی ځان ورکول والا الله دی وې به چې الله نو په طرف دی والا نو د حضرت عقیده دیر میں ہے باندھے حاضر و ناظر باندھے دلالت کی یہاں کا حضرت کے ذریعے وجنا و حرام ہے بلا وجہ خاص کا حضرت کو مانا کی تو کل ہی دین میں کا سوے کو اطلاع کہ وحدت الوجود کا عقیدہ حضرت نہ پڑے سے مانا گیا کم کی ملحد متصوے کو جی کی نہیں ہوئی دی والا کنا داوی عقیدہ دادا کہ اللہ کو بنی آدم کی منہ لگی اللہ دیوال کی دے دا وطم اللہ رے دا اللہ رے دا اللہ رے او دا تارم اللہ رے او دا سرم اللہ رے ہوئی اللہ کو مخلوق کو مینس کی لگلو کی دا کمال کا چوتوں کے سنش دی دا وحدت الوجود ہوئی نا ہوئی حضرت پدی ہو جو ہوئی کہ ہر عرفان کو ہوئی کہ اللہ کو کیے مدا تو دے آپ کی روانے کی دلالت کی دے و جنم نا حرام بکر بن زید لوی مصنف تیر شہر ہے مرجم المناہی النفسیہ دریا میں تبا تبا سون تبا نمبر دو پر ادرے دیتے مجھے ما جب المناہی النفسیہ کی لکھی چھو تصویفات کو دے سارا مراد کے لیے چھ رب بندہ کی منا ہوتے ہیں اور دا حضرت سلام کے مجھدین کو نے دا ارادہ کوئی کہ حضرت سارا جمع دا مفید مراد سلی چھ دا تمام کو اتنا یہ وجود کرنا نہ ہوتی نہیں او بیا تاسو چې ما ته ومنه نه د دې کې حوالہ ورکړل کومه دایره کې خالي کې دایره څه توټه راغله
اور پر کون دریاں کی تو سکون کرتا بارہ پتہ کوئی کہ صدا حضرت لفظ استعمال نبی آیات لان دی جب کوئی مانو استعمال کری تو کسی کی جن کے دادا کے بارے استعمال ہو نو تو اللہ نے کہا کہ صحابہ کرام اور انا تو بے حد بارے استعمال ہو اب ہم دادا کے بارے استعمال ہو اللہ انا کل جب کہ وہ مانا پتہ بنا اور مانا کیا وہ تھا سماعت میں جو پر مانا جا رہا ہو اور یہ قانون ہوا ہے یہ ولت کی کلا استعمال سے باطل معنی بھی واجب باندھی دلیل شرعی موجود ہے یا بتا اگر لفظ استعمال حرام نہیں لگا سمیع بصیر رؤوف رحیم مولا سید دا الفاظ کی دی دا اللہ صفات نہیں دی وہ بے معنی کر بندہ صفات نہیں مدین لفظ استعمال جائز ذکر ہے کہ مدین باندھی دلیل موجود ہے اسے موجود ہے جبھی پورے دلیل موجود ہے کہ وہ نشیوی کی قرآن کی حدیث کی دان فاض استعمال شیوی حضرت لفظ میرے استعمال ہے سر قرآن کیوں پائی حالت کا حدیث کی دیو پائی جب تک ہو سکے گا مجھے آنا تو سب سے بہت جو فائدہ تھا معلوم ہوا چې د کفارو سره او د مشرکینو سره مرابحت حرام دی هغوی راغې ناوې معنامنه وکړه چې د هغوی په شان ورته خوړی ده نو چې یهودو نصارا کوم لباس کوي مسلمان یې په کار دی چې ونیکي یهودو نصارا نصارا کڅوړې ګرځي مسلمان په کار دی چې د هغوی مشابهت وکړي دی ورته کڅوړې ګرځي یهودو نصارا ګیري کړي مسلمانان په کار دی چې نه یې وتړي یهودو نصارا کلرې پرېږدي د ځای لپاره مسلمانان د لږې په کار کلرې پرېږدي من تصبح بقوم فهو منهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائی چاہتے تم قوم پر قسم کی کہ مشابہ کو تو اور رب قیامت کے بے اللہ کا وقت قوم کو میں کی طور پر کی پکار دے جنا کہ ظلم ختم قبر کی جان من ظلم کی فضا وہ سن میں پکار دے جنا کہ نو اللہ فرمائے کہ لا تقول راینا وقول الخرا دا لفظ اون سرنا کے باطل معنی استعمال نہیں کیا ما مطلب اون سرنا سے ہے تقیم و محلت کا یعنی من را خبروں کے لگن والا ترا کا من طلب انہیں خبروں کا راعنا کی زمان مراد بیوا جائزا ہوا نجائزا اللہ فرمائل کلمان کم لفظ کی جن کو معنی بھی آغام استعمال یا محمد یا محمد چاہ سے جو رہا ہے کہ گورا یا محمد یا بطار استعانت کا مدد کو خل بطار ہے یا بچیا و برا کا مدد کے بارے ہے زکانو توائی کی یا بچیا یعنی مخامت سے ہوا ہوئی ہے یا اللہ کا مدد ہوگا اللہ مخامت سے اولی ہے حضر و ناظر ہے یا محمد سے تو آئے نبی محمد علیہ السلام حضر و ناظر ہے وہ مدد کونے کی تجھے کلا چاہتا ہوا ہے کہ یا محمد موایا دی بدر تو ہوئی کیا رجی من دمینی دو جنوال من یہ تحصر نہ کر لے زمن مت پر سر پر سر وی مینہ لا مینہ من در تو ہوئی چھ کم لکھ اس کے پمانی وی یہ واپس جائز دوی بلا نہ جائز دوی لکھ رہا ہے صحابہ کرام تو دینی نہ وی کو اللہ منع کرو یا محمد چې تاسو هر وجه باندې وایې دي کې زمانه یا خدا د مینې د وجه نه وایې حاضر و ناظر نه کړ یا یې حاضر و ناظر غانې د زمانې څه کړ دغه چې یاد یې ترانه د حاضر د پاره استعمالي نو ته چې وایې چې یا رسول الله یا محمد یا پیران پیر ته یا نیکر یا نو یتوانا یا پیر بابا یا من کی بابا یا کرنیا بابا اور اسی دی ہر ہر معنی ہر لفظ کے معنی سے کہہ رہے ہیں حرام کو کہا حرام ہے خود ہی نہ علاوہ ذو تعالی کو نفس ہے قران میں وہاں سورہ احقاف کے علاوہ وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِنْ دُونِ اللَّهِ مَنْ لَا يَسْتَجِيبُ لَهُ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ اللہ فرمائے ومن اضل
څوک دې دې لوی ګمراه دیلی و من اضلوا اسمه ترتیب دیلا و من اضلوا څوک دې دې لوی ګمراه ممن ده حقانا يدر من دون الله چې دې आवाज کوي الله ته بغیر بل چاته من اضلوا لا يستجيب له جاغا تر ورځ قیامت پورې دلا جواب نشي ورکولای او هم قرانه حقابل الله فرمایي چې اسما دا आवाज نه قافله ده د سر اسما आवाज او وینا ټول تا आवाज کوي الله نه باغې مالا وی چې ومن اصل سوچ دې دې کومات دینا ګمراه کړی نجی خسر اینی جت جانتا تے بغیر دا اللہ نقل جاتا آواز کرے سورِ فاتر کی اللہ ہوئی وَالَّذِينَ تَدْرُونَ مِنَا دُونِهِ مَا يَمْلِكُونَ مِنَا قِسْمِينَ اِن تَدْرُونَ لَا يَسْمَعُوا دُعَاءَكُمْ وَلَوْ سَمِعُوا مَسْتَجَابُوا لَكُمْ ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير قربان شما قرآن سنا سنا كتاب ہے افسوس ہے کہ مسلمان من الولی والذين تدعون من دونه اللہ فرمائے کہ ہا کسان تدعون کی تاسو ورتا آواز کرے را بلے کتادم آواز کرے کتیم علیہ السلام نہ کرے کہ ابراہیم علیہ السلام نہ کرے کہ محمد رسول اللہ نہ کرے اللہ فرمائے ما یملکون من قسمیر اللہ فرمائے کہ کبھی پزڑی باندھے بڑا نام آدھرے پردہ سبیازم نہ رہے پردہ قسمیر ویلے کی گی کجوری پتکی باندی زمی باندی آنا رئی پردہ اللہ فرمی کیا گا تو دور چیز اختیار ہونے لری ما یملکون من قسمیر اللہ فرمی انتدروہم کچرے تو بل پردہ واد ورطا ہوکے بل پردہ ماہو نمانے قرآن و نمانے آواز ورطا ہوتی تقلوه کتورت آواز کے اللہ فرمائی لا یسمعون دعاکم نعبونا ویسا آواز نیم دا قرآن دی سور فاتر ہے لا یسمعون دعاکم نعبونا آواز لو سمعون بل پر کچرے وایلی بل پر کچرے وایلی تا تا چاوے نیوی کی وایلی دو کچرے ویچا اللہ فرمائی داو سمیو بل پر کچرے وایلی مستجابو لکم مچری ہم جواب در کولے زوان دے قبل والے مدد در کرکولے ويوم القيامة يكفرون بشرككم سرعنا خبرا تخوي كذيك من دوجنا وارتاوات قوما دوجنا يا رسول الله زمانين الوصلاة نفكار بيش الله ونويت ويوم القيامة يكفرون بمحبتكم پکار دے چی اللہ وی نیوے چی پورس دکیا مقبض تاسو دومینی نا انکار کئی در طوئی با چی تو جنتو نے کس سے محبت کی تھی وہ جتنی پتا نہیں خدا سیدھے بھی اللہ فرمائی و یوم القیامت یکفرون بشرککم پورس دکیا مقبض دستا شرک باندے انکار کئی شرک شرک ہوتا ہے یعنی تو چلا نہ جواب بل چا آواز کرے نا شرک دے شرک دے زکا لا فرمی و یوم القیامت یکفرون بشرککم
ورځ د قیامت باندې وسنا د شرک نه او انکار کوي او شرک نه د ژوند نه خبره کړي دیارت دی ولا ينبر مثل خبير الله فرمایي چې تر بډيري چا مثلي کړي وځ ما چې در تکما مسالو کا و ما ولا ينبرك مثل خبير الله وی چې د خبير ذات په شان تا بل څه نشي پویوله خبير ذات نو څه ته پوي نه کوي وای کو چې الله ما باندې بل څه کاوا کول شرک نه کپو مينې نیت یو کده محبت کوي نماز سورہ حجرات کې الله وی ان الذين ينادونك من وراء الحجرات اكثرهم لا يعقلون قربان چمنه پیغمبر علیه السلام ته به کسان راغله د دې نه بار نه ورته آوازونه کول یا محمد الله آیت راولېږي ان الذين ينادونك من وراء الحجرات یقینا هغه کسان چې تعالی आवाज کوي د کوټه نه بهر نا اکثرهم لا یاقلون قران وی چې دا اکثر به حق ندی اگر چې دا دې کاردار چې په دې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې आवाज نه کوي خو حکم چې ثابت دی دا په مصحف را ټولې خبرې را دي چې دي انکار دې دي سورہ راز کے اللہ میں لہو دعوت الحق صحیح آواز کو لائق حق آواز کو صرف و صرف توحید دے لہو دعوت الحق والذین یدعون من دونہ لا یستجیبون لہم بشیء الا کباسط کفیہ الی الماء یبلو مفاہ وما هو ببالغه وما دعاء الكافرین الا فی ضلال سناشنا فتح قرآن لگے ہوئے قرآن وی لہودا رب الحق قابل دعوات کرو حق میں داخل کو برزا اللہ چلا تچلا والذین یبلون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء اگر کسان چې خلق یې راوړي الله نه بغیر اخلي په هیڅ قسم ته نه وي نو دا او سوال قبول نه کی هیڅ جواب باور نه کی الا کباسط کفیه لله الله مثال وي الله فرمایي چې کم کړي الله نه بغیر بل چا کا آواز کوي نو دا څه دی لکه یو سړی چې دوته لاس وګړې وي وګو ته وایي چې یو څو خدای د پارا راشه زتګې ما الله فرمایي الا کباس دی کفیه لله لیبل ظفا لک لا کی وګړې می وګو تا چې دو ورتی کی د ظفره تا و ما هو ببالغه الله فرمایي چې رسول الله عليه السلام دې او د خپلې تا د څنګه به مرشي په خپل ځای درنه شي یره چې خیر ده او په دره ته ناراضي همون رو خپل आवाज کوي د مينې د وجه نه کوم څه خیر ولې وای الله نه بغیر قدم چا له تور आवाज کوي خو یاره مينې کوي مينې ته څه کو کوي موږ په شي الله و ولا دعاء الكافرين الا في ضلال چاوي دي اللہ فرمائے کہ ندع آواز کافراں میں مگر گمراہ ہے سب کی مگر گمراہ ہے تو عمر نہ کھل کا عوام پر یہ خبر دی کڑی کی ہوئی چیر جی یا محمد یا رسول اللہ ویل پر آواز افسوس زمن کا خود بیٹے کتاب بحر و رائت شرح کنز و تقائت بیرزم بیر صفحہ نمبر 124 آغاوی علامہ ابن نجیم المصری الحنفی رحمت اللہ علیہ من قال ارواح المشائخ حاضرت تعلم یقبہ
کم سړي چې دا عقیده لري چې دا ولیاو د بزرګانو رسوله راځي او پوهیږي یو کفر د سړي په کفر کې ویلي چې دا سړی کافر دی. خبرې پټول نه دي پکار، دعوا مو پټ کول نه دي پکار. زبان دا وایم چې ګوره دعوا هغه خلک دي چې دا هر ځای کې قربانۍ ته مسکري ہر دیکھی جمعی پورز مدر تبیلی دیچے گورا شاعر ہوئی جب ضرورت پڑی گلشن کو لہو ہم نے دیا جب ضرورت پڑی گلشن کو لہو ہم نے دیا جب بہار آئی تو کہتے ہیں کہ دیوانے تیرا کام نہیں کلاچت چرنے ضرورت پہ وامیان کلاچت بینی ورکول ضرورت پہ علامیان کلا چې د کار ضرورت ته اعلانیان، د خبرې سره ضرورت ته اعلانیان، د لارې جوړولو ضرورت ته اعلانیان، ما چې کوم کار کوي نو آواز کوي امیانو ته، بیا چې کله د دین خبره راشي هغه امیان چې ټول عمر یې تاله کیانې وهلې وې، ټول عمر یې تاله بچیانې وهلې وې، ټول عمر یې تاله چندې درکړې وې، ټول عمر یې تاله پیسې درکړې وې، ټول عمر یې تا په سر جګړې کړې وې، ټول عمر یې وینا ورکړې ده د دین په سر باندې. کله چې بیا د دین ځای راشي نو چا هغو عوامو ته وایي چې ته څه پوهېږې مړه، جاهد دي یا محمد یا رسول الله هم جاهد دي، یا پیرانو پیر هم جاهد دي، او لیاو د هو ناراض دي. وظالما ته ټول عمر تا سره څه کړې وو، نو په ټول عمر تا نه پیسې درکړې وې، نو په ټول عمر تا نه سرسایې درکړې وې، پټې بې پیسې راواغستې، ستا جیب کې بیې واچولې، نو ته یې ولې کفر ته وباسې، ولې جهنم ته اچوې؟ هغه تا سره څه کوي نو ورسره ولې بد کوې؟ ولې امیانو سره بد کوې؟ هغه امیان چې هر ځای کې مقصدي کله چې دین ته ضرورت ته وینې پېښ شوی وي، وي هنه کوڅکې په پټې راواخلې، او کله چې دین به را پرېږدی وي، کله شان را پرېږدی وي، الله اکبر. ولې دا کار کوي ګور اسلام کې دا نشتا؟ ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود عیاض، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود عیاض، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز. ولی فرق کرے پتا سے دے کے وہ ہے اور تو صحیح دی ولی کو پتا ہوا نو راہا اللہ پر یا ایوہ الذین آمنوا، اے ایمان والو، لا تقولوا موائے رائنا لفظ رائنا، وقولوا انظرنا ہوا اے انظرنا لفظ، واسمعوا اللہ رے قبولیت سرا، یعنی صرف اللہ اور رسول خبر اور دل نہیں بلکہ منل ضروری دی. زک اللہ فرمائی واسمعوا واور قبولیت سرا، وللکافرین عذاب الیم، اور دفار کافرانو دردناک عذاب کے سنا، یعنی کسو کو دے خبر عمل نہ کہی نو دے سارے کافر دے اللہ کو نہیں کہا. بس نفس ترجمہ پورے دوبارہ، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، لا تقولوا راینا موائے لفظ درائنا، وقولوا انظرنا اوائے انظرنا، واسمعوا اوائے تو قبولیت سرا، وللکافرین او خاص پر د کافرانو عذاب الیم، عذاب دردناک دے. یو څو سوالی مختصرا، اول خبر خدارا کی کیا لکھی کہ بعض خلق ہوئی کہ مفتی صاحب امام ابو حنیفہ مبارک کی ذات کی خبر ہی کہی لگ کہ امام ابو حنیفہ نے مانے دو کور پیر لا پیر کڑوی زکیر کے ساتھ تو زکیر وطن کر رہے ہیں تو زکا خاندہ مالا رکھو ایک اللہ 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 کہی بھائی کسو کہی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ مبارک اول خبر خدا کون چې دا کوم خلک کافی ګل دکړي دا نیم مولیان یا طالبان کافی ګل دي شي مینا انجا کې داسې خراب شي لکه ډېرو ځایونو کې مونږ تاسو لیدلی چې خراب شوی دی انجا
او بیا خلق ته مت کړی شو مشهور کړی باندې یاره دا مفتی ته څه نه وره ته چې همیشه کله یو خبره کوي کله بل کوي کله یو کوي کله بل کوي نو وخت دا څنګه چې کتاب پلیټ وهاله کله دې سین نو څه خبره کوي ما بیا به وایي چې شر مفتی ته کوم نه شر ته پلیټ ورته کار نه کوي په تاوانه غفیدت په کار نه دی انا ته نو هغه چې تاسو ته د حکومت د خراب دي نه نه په تاسو په شان شیطانیان نه مطلب کله چې د قران غلط وایي واقع د خپل واقعیت خراب وایي نو د خلقو د عقیدې بچول فرض دي څه کې دي تاسو نه مست قرآنی پڑھ دي دي سکاتونه دې پڑھ دي دي چاندې دې هغه دې په دې باندې چې کله تاسو واقعیت چې خراب اورا نو کوم دې پاتې نو کله چې خپل واقعیت خراب وایي نو ته په کار دا چې ټول عمر دې چاندې پړې نه مخکې ما په وایي چې خپل واقعیت ما خراب وایي او ما سره کېږي په ټول کې چې ته خراب وایي ته دې خراب وایي کله چې هم درته خپل خپل درد کې پورې یا هم درته خپل خپل درد کې پورې ته خبرې کولې او ته څه دا خبره نه ده دا نصیحت ده بکی ما ته یو امام ابو حنیفه رحمه الله تعالی مبارک وي دا څه کوي ګور یو دي د چا منل یو دي د چا په خدای منل دې کې فرق ده زه کوم وایم چې زما پلار د اولاد ورکول وانه نه ده د دې ته معنی ده چې زه پلار نه نه زه وایم چې زما پلار د باران ورکول وانه نه ده نو ته به وایې چې له مخې چې پلار نه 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 زه دا وایم چې زما پلار د باران ورکول وانه نه ده دا مې نه ویلي چې پلار مې نه پلار مې دې ګوران ورول ولا دې نه لري من امام ابو حنیفه رحم الله په خدای نه مړ په پیغمبر نه مړ څنګه تاسو چې کله د امام ابو حنیفه په مسلک کې وقفه راشي دا هغه په مقابله کې قران او حدیث سری نه بني وي او هغه خبره د قران او حدیث په مقابله کې کمزوري نو موږ وایو چې دې کې د امام ابو حنیفه مسلک کمزور دی قران او حدیث منل ایمان ته دې دې کې نه نو د دې دا معنی چې موږ ایمان ته رسو نو ستاسو خیر دې چې موږ وایو چې الله رسول یې باندې نه نه دا شی نه شي معنی الله رسول یې اعلان دی معنی کوم خبرې چې د الله رسول په تصریح نشته موږ له ټولو څخه دې په نسبت د خبرې ته زیات اهمیت ورکوو خو چې کوم دې چې د خدای او رسول خبره پر ځان نه شته نو امام ابو حنیفه فرمایلی دي چې کله تاسو زموږ خبره په خدای خبرې نه خلاف وګورئ نو په دیوالې وړه ده نو دا تاسو څنګه یو مرګري پاتې کړي چې موږ په لږ باندې کوم ډول دا به جاي او څنګه به جاي لږه یا هر هغه شی چې آزاد زمکې د جنس نه ده او په دې نه نه ده چې پاتې سر کې دي نو چې په بل کې څومره زور وایي چې تاسو لاندې جوړ نه دي لکنی نو هر هغه شی چې سر کې لکنی کی هغه باندې موږ جایز ده چې څه په جایز ده دا مسله دې کړی را په سوال شامیا اول کې 500 نمبر صفحه بهر راي پاور جې 319 نمبر صفحه ستاوی در ملیون دیو بند پر بیان کے 152 نمبر پر بل سوالی نکلے دیو چھے منتا دا سوالات کے تسبیح سر ایتا ہوتا ہے سوالات کے تسبیح سر ایتا ہوتا ہے تو سرے نیت ہوتے ہیں بل اس میں سرے تیش ہے تو بیان کری دی تو بل آیا ہوتا ہے بیان نام آتا ہے سلو رکتو نقل و نیت مہتا ہے پدا کے وقتی چھے ضرورت نوی خدا کے وقتی دی بخاون ضرورت ہی نہیں دکھا چھے بخاون حکم خدای خدمت پر ځایم دې د نور پلا خدمت پر ځایم دې ولا کوم نه پدې چې دا دې ته وي چې نور پلا ته تاسو کې نو تاسو په وړاندې نو حق ته پاتې سلام راته په نوم ته نیت اوتاري نو چې کلا چې اتو وای
سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر دا په پینځل سره په ولای باندې وایي د قرات نارو رکوع کې به نه ځلې وایي د رکوع د سبحان الله العظیم نارو سمع الله لمن حمده نارو به نه ځلې وایي الله اکبر چې دې کې سبحان الله العالی نارو به نه ځلې وایي بیا چې کېمې نه په دې نه بیا به نه ځلې وایي بیا چې کته او دې ته چې سبحان الله العالی نارو به بیا نه ځلې وایي التحيات کی بے دا التحيات اور مخدوائے نور بے حد شی نرست وائے تو ولاڑی بے پندل سرے وائے نور بے حد بے کلت سرے وائے اصلا سے تقبیر تو دینا زماد خیال مطابق اختلافات تقبل بے باندی دی زماد خیال مطابق دانور و نکل و سواق بے انشاءاللہ بے دینا کیا اس پا دی کی نزل شیعہ تاکی حدیث کی راغلی دی وعدہ سے راغلی دی انشاءاللہ بے نور و نکل و سواق بے دینا یو مرګری سوادی کړی چې یو سره چا د ګورو کې نو ګور باندې پیسې خپل ګجرات کې دا جنګ دي کله نه جوړ دا به تاسو به کار لري له کومه چې یو سره بل لا نه کار وایي چې نه دی روان دا دې له نوم څخه جوړ وایي بغیر د شریعت په قانون علامه شامی رحمت الله علیه لیکلي دي کتاب الفطر والاباحه په یو تم جلد 72 صفحه ومن الصحت ما يأخذ الصهر من الختان بسبب بيته بطيب نفسه حتى لو كان بطلبه يبيع الختان به ويش كشري زونا خر فيسي أخلي دلوك واجلا نفذ زون خصر في هندا سجد رشوت شرط حرام بي حرام رشوت أو كشري تنفلی کنا تو زمی نمی پا پردے ایتی آخری نو بیا خدا سے حرام دی چی دو وعدن عرص میں تی رکھتے ہو چی جردب اور تکی نہیں نو تو دوی پتا دو اللہ بلا کرو پی نہیں سی مدداری سے دوبارہ را کرتے حرامی دی نور تفسیر کو دے مسئلہ کی انشاءاللہ سبا واسو بتاوانا ہے سمجھ لے اللہ سبا اللہم صلی اللہ علیہ محمد وعلا علیہ محمد كما صلى على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد يا امه حضر جميعا من النصيب كان يا الله ذكر به پوری आवाज دي چا مو ته دې وړه دنیا او آخرت کې ست کام يا اله العالمين هدي قران تا كلام تا نور تو برکت يا الله دې قوم کې دو قران دو سنت چې نه روانه کام يا الله دا عوام چې ټول خپل دې قرباني کړي دا يا الله یا اللہ پر دین پر دین قربان دی مال دولت پر دین قربان دی یا اللہ تو قرآن کا قرآن کا حدی کرے گا نصیب کام اے اللہ خلق کے خوب پر وہ بوزی اسو کی قبل بوزی یا اللہ دے حرام تاہا اللہ رکھایا چکے پر راضی کی گیا اللہ یا اللہ دا نوجوانان پر دیگر ہے علماء دا نوجوانان اللہ لکھان چستا پر دین باندے رہ دے کے قربان دی اللہ کلم چی دمینی ضرورت بھی یا اللہ دا لکھان نوجوانان مخیر یا اللہ خلق کی رسو کہ یا اللہ دین نے بے تبر ساتھی یا اللہ دین و جوانان کا دو قرآن علم نصیب کام یا اللہ دان و جوانان دے جنت پلا روان دے روان کام یا اللہ سو کر لہم فیدے میں دے وزمان و جوانان کی کو جہنم لا رو کر خیبو دے یا اللہ تحبو تے ہدایت و کام یا اللہ کتے ہدایت نصیبی نی ایمان دا وزمان و جوانان دا روی دے شروع دونا محفوظ ہوتا کام یا اللہ جس کو پراپ گندی کی یا اللہ دائر ہونا نا خبر دی یا اللہ دائر ہم یتیمان کی پر دیگار تو اتا ہدایت کو کام یا اللہ کدے ہدایت نسی بینی من گئے دشر نا محفوظ ساتا یا اللہ سورہ قدی وطن کی روے وڑا چینی یا اللہ چاہوں سے سادر کی لاس پر تکر دے یا اللہ ساد لولو لولو نمون کو خاطر یا اللہ کا بزرم و رضون شرعی پورا کام یا اللہ دا ہر چاہتم و رضون شرعی پورا کام یا اللہ خود بیماران دی تو علی شفا ورکا یا اللہ خود قرباران دی تیتا حلال اتنا روان کا اللہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنة و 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 حسنة و